रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रिवायत थी दे फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद को फरमायो कि पटोलू के द टोलू ना बेहतरीन दुआ हागा द मोमिन द पारा दादा कि दे रब्बुल आलमीन ता इस्तिग़फ़ार करे। बल रिवायत के हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रिवायत थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई खैरुद दुआई अल इस्तिग़फ़ार, बेहतरीन दुआ चदे दा इस्तिग़फ़ार। वजह दादा चिकला इस्तिग़फ़ार कौम के बनशी नु दा रब्बुल आलमीन दा तरफ ना मुख्तलिफ वबागानी मुख्तलिफ मुसीबतुना द बारान वदरेदना द हर तरफ त चले द मरदुनु और द मुसीबतुनु रातलना द बेइत्तिफाक़ी और क़त्ल क़िताल सिलसिला द औलाद न केदन और द टूल सिलसिले चले अल्लाह ताला को माहौल की बरपा की कल च इस्तिग़फ़ार इंसान पख्पल गुनाहों बात दिखे और रब्बुल आलमीन द खैर लारी बे वतटूल को ज़का चे अल्लाह ताला फरमाई च फ़कुल तुस्तग़फ़िरु रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा। तासु पर रब ता इस्तिग़फ़ार कोई न अगर देर बख्शिश कौन के मेहरबान ज़ात कल च इस्तिग़फ़ार की न युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा। पता सुबादे अल्लाह ताला पर शेबो शेबो बारानो नरावल वयुमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन, औलाद बदल हम दर के मालूम के हम बरकत अच्छे उधर मुसीबतों में मुसादी। इस्तिग़फ़ार पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइदा दोनों अहम दे चीज़ों और या पेरे अल्लाह ताला ता रोज़ाना इस्तिग़फ़ार बावजूद दे चिदा ज़मीन का उस्ताद अक़ीदा दा ची पैगंबरान मासूम दी ददुइन गुनाह न की और अल्लाह ताला दा गुनाह ना द इस्यान न चले पाक पैदा करे खबर पाक पैदा करी दी और दा दगे इस्यान न चदे बच दी दगे गुनाह न चदे दा महफूज दी न आगा पैगंबर चाह गुनाह न कयो दहागे न हम अल्लाह पर हिफाजत कम सातले दे ब्या हम चुद दौलत और या पेरे रब्बुल आलमीन ता इस्तिग़फ़ार और बार बार पैदा वे अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा। या अल्लाह पासा नबाद रसर हिसाब किताब के या अल्लाह पासा नबाद रसर हिसाब किताब के दुम रज़ियात यरीगी पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पदे वजह इस्तिग़फ़ार व दुआगान की उदास दुआ चिकल दायो इंसान को कि न दे उदसल कर गुनाहगार हो गया अल्लाह ताला बख्शिश नहीं माफी कई यो शिर्क थे कि अल्लाह ताला शिर्क चादा न माफी ज़के चे इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम दाढ़े लोए गुनाह और द शिर्क ना अलावा हर एक जुर्म चले अल्लाह ताला पर इस्तिग़फ़ार सब गई बल दादा च भी सड़े शिर्क प्री दी और इस्लाम तरागे न बाकायदा अल्लाह पर दल कसम बख्शिश के चले बस हमेशा न पर तो वो बस जो बदरन नबात में अदा कर तो पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई च अत्ताइबु मिनज़ ज़म्बि कमन ला ज़म्ब ला। तो वह सुन के द गुनाह न दास दे लकद च सरा गुनाह करी तो वह सुन के द गुनाह न दास दे लकद इंसान च सरा गुनाह नहीं बदे वजह नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया चे द टूल न बेहतरीन दुआ द मुसलमान द पारा दादा चे देख पर रब ता इस्तिग़फ़ार चे बार बार माफी मांगे। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैहि मजलिस के यो कसरा के वही रजिम मात दिस दुआ है कि अल्लाह ताला द खैर बारानो न रहवरे
حسن بصری رحمت الله علیه وته استغفار دوی متراغي ويره چې ما ته د دعا وخیا چې دا هغه دعا وکوم او الله تعالی می پسونه بچ کی د غلینا د پتون نه د توفان نه وغیرہ او زما په مال کې الله برکت واچي حسن بصری رحمت الله علیه وته فرمایي استغفار دریم کس وتراغي چې اولاد می نشته دا هغه د پاره دعا راته وکړه حسن بصری رحمت الله علیه وته فرمایي استغفار سلورم کس وتراغي چې ګناهونه را نشوي دي چې الله تعالی به معاف کړي حسن بصری رحمت الله علیه وته استغفار فاته یو مرګره ناس ته هغه ورته وی چې عجیب خبره ده چې ستانه سلور قسمه پوښتنه بیل شو او د ټول جواب دیو ورکړ حسن بصری رحمت الله علیه وته فرمایي چې دا معنی دی ورکړي دا قران لوسته دی قران چې دی په خپل الله تعالی په پډاګه کړي د دې سلور وړو سوالونو جواب چي دی الله تعالی ویلي څنګه چې دا سلور کسانو ته پوښتنه چیرې الله تعالی دې چې موږ د دې دعا وکړو چې خدای مو معاف نال حسن بصری رحمت الله علیه وته فرمایي چې په سورې نوح کې الله تعالی فرمایي چې کلا فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا د دې وړاندې سوال جواب الله دا کړی دی چې تاسو وایي الله تعالی ته استغفار کوئ نو رب العالمین بخشش کوونکی ذات دی الله تاسو معاف بل هو اجباران نه ورېږي دا غیرت طریقو خیا دواره تو خیا حسن بصری رحمت الله علیه وته فرمایي بیا په دې آیت کې الله د دویم سوال چې جواب ورکړي چې یرسل السماء علیکم مدرارا تاسو چې کله استغفار کوئ نو په تاسو باندې به بارانونه په شی وشي ووري اني سونه مدرو شو چې موږ تاسو باندې باران نه ووري ټول قوم خاموش چاپیره خاموشي مخکې به د استسقا لپاره خلک وکړي او د هغه استسقا په وجه باندې چې واپس کېدل به الله به ورېځ راوستي وي بارانونه به کوي اوس د خلکو زړونه داسې شو چې د کاڼي نه هم زیات څه اوس الله تعالی طرف ته توجه څوک نه ورکوي د رب العالمین نه غوښتنه څوک نه کوي نو الله تعالی څنګه د ځانه باران نه ووري ځکه دې قوم ته ضرورت وي خو دوی براوته بادشاهان ځان نه باغیان عوام ځان نه باغیان نوجوان طبقه ځان نه باغیان 24 घंटे چې د الله نه د بغاوت په لار باندې روان دي سکار باندې خپل په دې وجه باندې نبی عليه الصلاه والسلام او فرمایل چې حسن بصری رحمت الله علیه وته فرمایل چې د دویم سوال جواب چې رب العالمین کړی دی چې کله تاسو استغفار کوئ نو یرسل السماء علیکم مدرارا پتا سو باندې په شیبو باندې بارانونه راوړي دریم سوال کو چې د مال برکت لپاره راته دعا وکړه نو یمددکم باموال ستاسو مرسته به الله د مالونو په ذریعه سره یعنی ستاسو د مالونو باندې رب العالمین دا کرم کوي چې ستاسو مالونو ته حفاظت وکړي د غلینا د سیلاب نه د طوفان نه د غنډاکونه د راځن نه د دې ټول نه بچ کېږي خو چې تو کله استغفار وي او اخرنۍ خبره دا وکړه چې کوم سوال دې کس کړي د سلورم کس ناغوي ځامن نشته یعنی اولاد نشته نو الله تعالی مت فرمایي چې تاسو کله دا کار کوئ نو یمددکم باموال وبنین اولاد بدل الله تعالی درکړي چې کله استغفار الله تعالی ته کینو د چا بچی اولاد دین او الله تعالی چې دی اولاد ورکړي نو د سلور مانو مسلو حل چې دی په یو استغفار کې نو پر لبسې چې دی استغفار کوي زکه چې دا استغفار په وجه باندې الله تعالی رزق فراخ کوي د استغفار په وجه الله بارانونه ورای دا استغفار په وجه باندې الله تعالی هر قسم مدد او مرسته کوي نو چې کله یو انسان استغفار کوي الله تعالی مدد کوي موږ تاسو ټول چې دی محتاج یو موږ تاسو ټول ګناهونه کړی دي د دې ګناهونو نه د صفایي د پاره چې دا اجمال نه د انسان دا هر قسم ګناه د صفایي چې کله یو انسان استغفار کوي الله تعالی ته ټول ګناهونه درکوي دا الله تعالی نه دعا چې الله تعالی دې زموږ استاد چې څومره ګناهونه را نشوي الله تعالی دې ټول ته د هغې معافي وکړي